قدرمنو لیدونکو په همدې موضوع کې تمکیږو بحث لرو. راسره په بحث کې دوه قدرمن میلمانه له موږ سره یو ځای شوي دي. په مرکزي استډیو کې د سیاسي چارو افغان شنونکی فرشاد یوسفزی چرخي صاحب او د سکایپ د کرښې لارې هم د سیاسي چارو بل افغان شنونکی عزیز معارض صاحب. تاسو دواړو ته راغلاستم. ستړي مه شئ، په خیر اوسئ. چرخي صاحب غواړم چې بحث له تاسو سره پیل کړم. مثلا کوم چې د لوړو زده کړو وزارت سرپرست وزیر ویلي چې یو شمېر هیوادونه دي چې هغوی غواړي د افغانستان په کورنیو چارو کې لاسوهنه وکړي. هدف یې څوک دی؟ دا اشاره کومو هیوادونو ته ده او دوی په کومو چارو کې په افغانستان کې لاسوهنې کوي؟ بسم الله الرحمن الرحیم. سلام اول تاسو ته، تاسو میلمانو د بحث ته او ټول لیدونکو ته. علیکم السلام. خوشحاله یم چې تاسو دا فرصت موږ ته راکړه او بلنه راکړه. په خیر اوسئ. دغه موضوع داسې یو موضوع داسې دلته دوی نیوکې لري، اکثر ممالک په یو عنوان ترې بل عنوان. دا یو وضاحت ته ضرورت لري. په تیر دوه کلن هغه کې د افغانستان اسلامي امارت د نظام رامنځته کېدو کې او د دوی نظام تطبیقولو په هڅه کې دوی کوشش کړي هم هغه معیارونه او هغه قوانین یا کوم قرارداد چې دوحه کې دوی کړي هم هغه باید اجرا کړي، عملي کړي. چې په دې کې دوی تر اوسه په داسې خاص موارد کې دوی شاته نه دي راغلي. اکثر موارد دوی تطبیق کړي، خو شاید ممکن جزئیات وي چې دوی سره شته دي. او د ما په اند کیدای سي د بعضې ممالکو مداخلات د یو عنوان په یو بل عنوان شاید وي، خو موږ ته نه د معلومه اسلامي امارت چې وایي چې ممالک یا د منطقې ممالک یا د هغه نه فراتره ممالک چې دي د افغانستان دننۍ موضوعات کې دوی مداخله کوي او که غواړي چې جهان ته د افغانستان یو ښه تصویر وړاندې نه کړي. زه غواړم دا ووایم چې امارت اسلامي تر یو اندازه او حدودو پورې خپل هغه کوم شرایط چې دوی منلي وو د حکومتداري دوی ښه تمثیل اجرا کړی بل و. نو بعضې موارد چې دوی لري چې باید جهان سره باید په دوی هماهنګ سي او هغه هم تطبیق کړي تر څو د دوی روابط دنیا سره او نړیوال سره ښه شي، د دوی چې دغه نیوکې او دا شیان په آینده کې نه وي. اوس خو دا موضوعات چې تر نیوکو تر اندازې پورې دي، موږ امیدوار یو چې دا د نیوکو اندازې او اختلافات زمینه زیات نه شي، ځکه چې دوی که احیانا د دوی اختلافات رامنځته کېدو سبب ګرځي دا نیوکې، نو دغسې دا روابط خرابوي په عمومي سطحه کې د افغانستان اسلامي امارت ترمنځ او د نورو هیوادو په سطحه کې. ډېره زیاته مننه چرخي صاحب، په خیر اوسئ. بیا هم درته راګرځم. معارض صاحب تاسو ته هم ښه راغلاست وایم. ستاسو په اند دغه اشاره چاته ده؟ کومو هیوادونو کوم ملکونو ته ده چې څه رقم د لوړو زده کړو وزارت سرپرست هم ویلي چې دوی لا هم غواړي د افغانستان په کورنیو چارو کې لاسوهنه وکړي؟ په سیمه کې هیوادونو ته ده، نړیوالو هیوادونو ته ده، او دوی بیا په افغانستان کې په کومو چارو کې لاسوهنه کوي؟ مننه تاسو تحریکي همکارانو ته، قدرمنو مېلمه ته. پوره مداخله خو هر څوک کوي، هر څوک یې منظور متل هر هیواد یې کوي. په افغانستان کې دا اوس ګاونډیان مداخله کوي مستقیمه، نړۍ هیوادونه زبرځواک هیوادونه، او دا دوی حق ده. هر هیواد ته زورورې خپلې ګټې ملي ګټې ایجابوي، په بل هیواد کې مداخله کوي. متاسفانه منتها په لارو باندې د نړیوالو اصولو، موازینو، لوایح اعلامیې چې دي، کنوانسیونونه چې دي، دا هم رعایتوي. کورنۍ چارو کې هم خپل مشروعیت او خپل معیاري ستندرد حکومت لري. ځان نه ملامتوي، معمولا دلیل او یو استدلال لري خامخا. موږ ته د چارواکو معمولا اوس په افغانستان کې امریکا مداخله کړې ده، مداخله کوي. اوس هم راکړه واکړه شته، پیسې ځي او راځي او هر څه معلوم دي. ایران مداخله کوي، راځي مستقیم خبرې کوي، وایي پلاو هم غواړي ته ښه وضعیت هم کوي، مګر هماغه بیا مداخله هم خپله کوي. د تاجکستان رئیس جمهور ته ګوره د افغانستان په چارو کې ټول شموله حکومت یادونه کوي، ازبکستان تاجکستان کوي او هند یې کوي. اما په ځانګړې توګه یا چین مثلا ما په ځانګړې توګه د دوی چارواکو هدف پاکستان، ځکه پاکستان مستقیم من په نړیواله کچه په حقوق د بندول عمومي یا حقوق بندول خصوصي چې په هر حالت کې ټول موازین مقررات طبقو لاندې کوي، مداخله کوي. وایي ټي ټي پي په افغانستان کې ده، وایي ترهګر په افغانستان کې دي، وایي چې افغانستان موږ ته مشکلات جوړېږي، وایي چیرې چې کومه چاودنه کېږي هغه هم د پښتنو یا د بلوچو په سیمه کې، خو بیا هم ملامتوي افغانستان ته وایي. سرحدونه یې بند کړي دي، تقریبا 3 میاشتې کېږي چې د چمن بولدک سرحد نه بخره وایم دغه لاره بنده کړې ده، د تورخم د کرښې. مونږ ته نه په پاکستان ته خو غرض نشته، ځکه خو بلوچان دي، پښتانه دي، اما طالبان خو باید دوی کې مداخله وکړي. معارض صاحب فکر کوئ دغه هیوادونه
د کومو اصولو د کوم صلاحیت له مخې دوی د افغانستان په کورنیو چارو کې نظر ورکوي یا پکې مداخله کوي؟ آیا افغانستان بیا دا حق نه لري چې پاکستان ته وایي چې ولې خپل خلک ځپئ حقونه نه ورکوي؟ آیا بیا افغانستان دا حق نه لري چې ایران ته وایي ستاسې ولې دومره خلک بې ځایه اعدامه کوئ او قضایي نظام هم د پوښتنې لاندې ده؟ آیا افغانستان بیا تاجکستان ته نشي ویلی چې نظام د یو چا په لاس کې ده او دا کلونه کېږي چې نور خلک پکې سهم نه لري؟ خو افغانستان دا کار نه کوي. څنګه نور هیوادونه ځان ته دا صلاحیت ورکوي د کومو اصولو د کومو قوانینو له مخې؟ په نړۍ کې د زور او د کمزور خبره ده، د لاسپوڅي او د مستقل هیواد خبره ستره ده. واقعا هغه هیوادونه چې په خپل بنیاد او خپل اقتصاد باندې ولاړ دي زبرځواک هیوادونه دي، ولاو که لوی که وړی که جغرافیه غټې که وړی تدبیر او مثلا فکر لري، معیاري ستندرد حکومت لري، نړۍ موازینو ته رعایت کوي، کورنۍ مشروعیت لري، هغوی بیا کوم مشکل نه لري، هغوی خبره هر څه کوي آزادانه یې کولی شي. بعضې هیوادونه دي بیا استقلالیت نه لري، بعضې هیوادونه د اقتصاد ضعیف وي. په پار صورت باندې طالبان په کدنن نه یو معیاري ستندرد حکومت جوړ کړي، مشروعیت له ملت نه واخلي، دا یو واقعیت خبره ده، دا کوم تخریب نه ده، دا یو واقعیت ده. د نجونو ښوونځي پرېږدي، ښځو ته حق ورکړي او مثلا یو حکومت جوړ کړي، صنعت فعالیت نه وي، نور کسان هم پکې داسې مسلکي کسان په هغه وخت کې بیا په خیر اوسې مولوي صاحب. نه اصول ډیپلوماتي نه څه هم کار کوي، ډېره زیاته نه منشور ملل متحد ته څه ویلی شي، اما خپله سیاسي کې ورانۍ خرابوي، نو بیا په هغه صورت کې خامخا مداخله کوي. اما طالبان باید جواب ورکړي. په خیر اوسې، ډېره زیاته مننه. په خیر اوسې مولوي صاحب. کور دې ودان مولوي صاحب، بیا هم درته راګرځم. شرخي صاحب، البته چې پاکستان یو هغه هیواد دی چې کله نړیوالو سجنونو ته رسېږي د افغانستان په اړه بېلابېلې څرګندونې کوي، د افغانستان کورنۍ مسایلو ته ورننوځي، په امنیتي مسایلو خبرې کوي، د ښځو د حقونو په مسایلو کې خبرې کوي، په حکومتولي خبرې کوي. فکر کوئ څه کوم چې مولوي صاحب هم اشاره وکړه چې تر ډېره د دغو چارواکو اشاره په کابل کې پاکستان ته ده چې پاکستان د افغانستان په چارو کې لاسوهنه کوي که نورو هیوادونو ته هم ده؟ ګورئ، موضوع داسې ده چې په افغانستان د نننۍ چارو کې اکثر ممالک څه ده، یوازې پاکستان نه داسې مداخله کوي. پاکستان د په څنګ کې ایران مداخله کوي او تر ډېره امریکا دی چې ځان ته دا صلاحیت ورکوي، ځان ته دا حق ورکوي چې د افغانستان په داخلي اموراتو کې د مداخله وکړي. در حاله کې دا حق نه ده، دوی د قوانین پایمال کوي او دوی په اصولو او قوانینو کې برابر دا کار نه دي. نیوکه هر څوک کولی شي، نیوکه کیدای شي چې د مملکت یا د هیواد هغه وضعیت د ښېوالي سبب وګرځي، اما مداخله رسما سده مداخله د یو مملکت په نننۍ اموراتو کې داسې ده د قوانین او اصولاتو پامالي ده. او موږ هیله کوو او هیله لرو د پاکستان هیواد نه هر هغه ممالک نه چې د افغانستان په اموراتو کې مداخله کوي باید د دې نه لاس واخلي او دلته ټول په دې سیاسونو باندې، په دې مشرانو باندې، په د امارات اسلامي باندې غږ کوو چې دوی داسې یو فضا رامنځته کړي، دوی داسې یو حکومت، موږ دا اوس وایو چې حکومت هم همشمول ده، موږ باید دا نور دا لا پیاوړي کړو چې دغه د مداخلې لاس موږ ونیسو چې ممالک اشاره مو وکړه چې باید داسې یو فضا رامنځته شي چې د دغو لاسوهنو یا د دغو مداخلو یا د دغو نیوکو مخه ونیول شي. دغه فضا باید څه ډول فضا وي؟ مثلا حکومت باید څه وکړي، څه اقدامات باید لاس لاندې ونیسي چې هغه اقدامات د دې لامل شي چې د بهرنیانو د لاسوهنو مخه ونیول شي؟ تاسو ښه ټکي ته اشاره وکړه. ګورئ، موږ تاسو که داسې فکر وکړو د افغانستان تاریخ مطالعه کړو، کله چې مجاهدین کامیاب سو، افغانستان یعنی قدرت یعنی رسما ونیو، دوی کولی سوای چې په هغه وخت کې یو واحد حکومت جوړ کړي. داسې یو واحد حکومت دوی جوړولی سو چې د اسیا په سطحه کې د دې نظیر به نه وی. اما د دوی خپله بېاعتمادي او بېاعتمادي سبب د دې وشو چې هماغه دوی قوت او اتحاد وپاشل سي او وطن تر دغه حالاتو پورې رسېدل. دا ټول د هغه تاثیرات تر اوسه شته دي د افغانستان په تاریخ کې. اوس هم الحمدلله چې امارت اسلامي دا قدرت ونیو، د یو معاهدې په اساس، د دوحې معاهدې په اساس رسما قدرت او نظام په افغانستان کې ونیول. دوی کولی چې دلته یو اتحاد یو اتفاق د افغانستان د ټولو اتباعو په منځ کې باید ایجاد کړي. موږ تاسو کومه مشران او کومه سیاسیون چې د باندې دي، هغوی بعضې کوم انتقادونه چې لري یا کوم نیوکې چې لري یا کوم پیشنهادونه چې لري، امارت اسلامي باید هغو ته غږ ونیوي، هغوی هم ځان سره په همدغه کښتۍ کې یو ځای کړي، راسپاره کړي، تر څو د افغانستان دغه کښتۍ د ابادۍ او د ارامۍ او د امن باید
ساحل ته ورسي. په خیر اوس چې حساب کول ودان به هم د تګرزمه ماري صاحب البته له کوره به ډېر زیات غونډې وسولې د افغانستان په تړاو باندې د نړیوالو لخوا هم وسولې سترې غونډې که د سیمې په هیوادونو کې وسولې که په اروپا کې وسولې که په دوحې کې وسولې خو یوه نیوکه تل دا ده چې په دغسې غونډو کې د اسلامي امارت استازو ته د بلنې حق نه ورکول کېږي چې دوی هم راسي څومره مهمه ده چې د دغو ریپورټونو د دغو نیوکو د دغو اندېښنو یا د امارات په وینا د دغو لاسوهنو پر ځای استازي راوبلي ورسره کینې ورته ووایي چې ښه اساسیتونه دا دي سیاستونه دا دي تاسې باید دغه کارونه وکړئ موږ باید دغه کارونه وکړو دا یو ښه سیاست به نه وي ګورې که چیرې بهرنی سیاست کې استقلالیت موجود وي خو بیا سمه ده که نه بغیر هغه نه خو دغه پلمې او بانې چې دي نړیوالو ته خپله امارت اسلامي طالبانو ورکړي دي نقض د حقوق بشر ته موجود ده واقعا ویني د ښوونځیو دروازې تړلې دي ولې د تړلې چیز ته تړلې دلیل د چې شرعي دلیل لري قانوني دلیل لري ذاتي دلیل لري طبي دلیل لري خو ملت ته ووایي که نه په کوم دلیل منطقت لري چې خپله هم ووایي ستا فرض ده فرض د پښو لاندې کې خو کفر فرض څو د پښو لاندې کې نه ماتوي دا خو معنا لري چې مونځ فرض ده خو مې کوئ او بیا که وروسته بیا اعلان بیا وکړئ دا نو امکان لري په نړۍ هم حق پاک پاتې رسولي یا یو موقته ادارې ته دوام ورکول څه دپاره اساسي قانون مه جوړوه دا خپله مشکلات جوړ کړي خپله نړۍ ته مشکلات پالمې بانې لاس ورکړي خو نقض یا دا داسې واضح راسه ووایه امیر عبدالرحمن خان سره چې کرزن بخښنه غواړم په قراردادو سره لاسلیک جبهه سراج کړی هغه پاچا سره ورته ویې مستقل حکومت لري مستقل هر څه چې کوي خو بهرنی سیاست یې مناسب نور چا څه کې پاچاهي کله دې نه مخکې و تر هغه چې هم الله خان په بهرنی سیاست کې خپل استقلالیت واخیسته دې په افغانستان کې بهرنی سیاست دوی لاس کې اوس نه پوهېږو چې دغسې کوم پروتوکول سره راسي ملت ته دوی وایي چې دلته چا څه کې که سرنګ جوړی که څه ډول حکومت کوي که مکتبونه بندوي که نه کې پیسې هم در کوم هر څه در کوم کار یې کوه مخ ته ځه خو بهرني سیاست کې به غرض نه کوي او یو پلمه به جوړې ستا مکاتب باندې ما ته وبانې زه ورته په رسندل ته ما نه پیسې نور به راکړه واکړه هر څه یاد استقلالیت هم لري ور څه کوي که دغسې پروتوکولونه سوي خو دا داسې ملت ته دوی وایي که تېروتنه یې کړې چې الله ورته او که چیرې که نه که امریکا تېروتنه کړي دی لاس بری لري چې دغه پروتوکول چې په دوحه کې لاسلیک شوی دا پرې پلی کړو چې دغه معادلې نه خلاص دا خو ملت په دې کړېږي افغانستان وروسته پاتې کېږي شاته پاتې کېږو ځان باید برابر کړو ولې د پردیو مداخلت موږ فکر کوو ولې وایو چې پردی مداخله کوي ولې په بل هېواد نه کوي خو یو څه ورانۍ شته یو څه خرابي شته یو څه دروازې واضح دي یو څه مشکل شته یا دا داسې دننه یو څه تالیڅډي شته چې کومک مرسته کوي هغه باید استخبارات باید کوي کو دا باید راګیر کړو یو څه دانې جاسوسان یو څه د لاسپوڅي که له منځه ویسو معنا دا ده چې ټول اردو ټول دښمنان له منځه ویوړه دننه باید خپله باید چا ته بانه پرېنږدو پلمه پرېنږدو دا خبره باید ونه کړو دا زموږ کورنۍ خبره ده کورنۍ ده خو کورنۍ هم درنه غواړي ډېره زیاته کورنۍ زلیخان درته چیلو چې مکتب ته یې پرېږده په خیر خپله حکومت جوړ کړه نظام جوړ کړه سیستم جوړ کړه هېڅوک مداخله نه به کوي که ته سیستم اداره ولرې په ملت تکیه وکړې او که دا رقم حالت وي خو بیا مې ګیریم پکار ده ډېره زیاته مننه کور د وطن مهارت صاحب بیا هم درته راګرځم چې اخي صاحب مهارت صاحب هم اشاره وکړه چې باید په کور دننه ځینې اصلاحات راسي په حکومتولۍ کې د قانون په برخه کې د خلکو د حقونو په برخه کې فکر کوئ دغه اصلاحات کومو برخو کې باید مشخصه په ځانګړې توګه ووسي او د دغو اصلاحاتو ترسره کېدل باید څومره وکړی سي چې د کابل او د نړیوالو ترمنځ د اعتماد فضا قوي کړي بالکل مهارت صاحب ډېر ښه ټکي پوینټ ته اشاره وکړه مونږ داخلي مشروعیت تر اوسه نه دی ترلاسه کړی په داخل د نظام کې هم بهرني سیاست کې هم داخلي سیاست کې مونږ تر اوسه کمبودیانې لرو نواقص لرو په دننه مونږ تاسو په خپل هیواد کې اول سیده باید مونږ تاسو تر ټولو خپل وناس طبقه خپل خویندو ته د مکتبونو او د پوهنتونونو دروازه ورته خلاص کړو ځکه دا دوی اصلي حقوق دي شرعي حقوق دي دوی باید تعلیم وکړي تحصیل وکړي د همدې جامعه د آبادۍ لپاره کار وکړي موږ تاسو یو ښځینه ډاکټرې ته ضرورت لرو معلمې ته ضرورت لرو همدغسې د ټولو سطحو کې یوازینی ټکي چې دي چې نړیوالو حکومتونه یا موږ تاسو ګاونډیانو چې په هغه باندې اعتقاد کوي نیوکه کوي همدغه دا چې باید د وناس طبقې ته باید د مکتبونه پوهنتونونه خلاصي او دوی ته باید د کاري زمینه او کاري فرصتونه ورته برابر شي نو دغه ټکي چې دي چې امارت اسلامي دوی ته پام وکړي او بل څه کوم د موږ تاسې هیوادوال دي چې هغو د باندې دي او کومه مشکلات له هذا اول خو مشکلات نشته ځکه د امارت اسلامي د هغو په مخ هغو ته یو
خاص مشخصه کمیسیون دوی ته وظیفې سپارلی چې موږ تاسو کوم هیوادوال کوم مشران کوم د دې جامعه کوم کدري طبقه سي دي خارج کې دي هغوی باید راوغوښتل سي د وطن کې باید د وطن لپاره کار وکړي. هر څومره چې دوی د باندې هیوادو کې سي هغه د دوی خاوره نه کیږي. زوی هلته یو اتباع د همغه خاوره دي باید دوی ته راسي بته خپل وطن ته دوی چې دا تعلیم کړي تحصیل کړي دا کدرو ته رسېدلي او دومره غټ پوزیشنونه دوی ترلاسه کړي باید هم د وطن لپاره ځینې استفاده وکړي دا وطن ځینې جوړ کړي که موږ تاسو ټول سره یو لاس ور نه کړو دا وطن په ابادۍ کې سهم وانخلو. یو خارجي یو بل ملک یو فرد یا غړی هغه موږ تاسو ته نه راځي ځکه د مسؤلیت د موږ تاسو خپل دي. که دغه ټوکه ته دننه باید توجه وکړي او د باندې سیاستو کې هم دوی لږ تغییر راوړي. انشاءالله زه فکر کوم چې حتما نړیوال دوی سره خپل روابط ښه کوي او د دوی په رسمیت پېژندلو کې هم دوی حتما مثبت تاثیر لري. یوه لنډه دمه اخلو. ډېره زیاته منم. عزتمندو لیدونکو ورځو لنډه دمه اخلو. له دمې وروسته زموږ بحث او نیمه ورځ دوام لري. عزتمندو لیدونکو نیمه ورځ ته بیا هم ښه راغلاست. زموږ بحث په افغانستان کې د هیوادونو د مداخلو په تړاو د لوړو زده کړو وزارت د سرپرست وزیر د ویناو په اړوند مسایلو باندې دي. مهاري صاحب ښه اوس مخکې تاسو اشاره وکړه چې اوسې اصلاحات په کور دننه اړتیا دي چې باید پکې راسي دې لپاره چې د نورو هیوادونو د مداخلو یا د نیوکو لړۍ پای ته ورسیږي. مشخصا که ورسو دننه څه کارونه چې باید وسي. البته امارات وایي چې د نجونو د کار او د زده کړو مسله دایمي نه ده موقتي ده دا به حل کیږي وخت ته اړتیا شته او اساسي قانون به هم جوړیږي سرپرسته کابینه به هم پای ته رسیږي. فکر کوئ چې دغه دلایل د منلو وړ دي امارات په دې برخه کې عملي ګامونه پورته کړي دي که څنګه؟ ګورې یو دولت یو نظام چې نسي کولی په 2 کالو کې د نجونو ښوونځي پرانیسي نو دا حکومت څنګه مخ ته بیایي. ټکنالوژي و نړۍ خو ډېره په سرعت روانه ده. سیال خو ډېر په سرعت باندې روانه ډېر په تیزۍ باندې روانه ده. نو ته چې وایې چې اوس بیا به دا جوړ سي بیا به یې وکړو وروسته اساسي قانون به هم جوړ کړو لویه جرګه به هم جوړه کړو حکومت به مشروطیت به هم جوړ کړو بیا وروسته به وکړو نو اوس ګیلې ولې کوې خو کښېنه کرا کښېنه بیا څار وخت یې وکړه بیا هغه وکیله کوه ګیله دې بیا وروسته پرېږده نظامداري دې وروسته پرېږده بیا د تولید و پرمختګ و دا څه کې دا بیا وروسته پرېږده دا نړۍ سره اړیکې بیا نو ګیلې ولې کې خلکو نه کوې خو ورته وایه چې تا صبر وکړې بیا موږ چې اماده سولو بیا به تعامل وکړو بیا موږ اماده سولو بیا تاسو په رسمیت وپېژنو دا خو بیا برعکس خبرې دي دا خو بیا څوک نه مني که چیرې رښتیا نظام یې حکومت یې کښېنه راسه ملت باندې تکیه وکړه پالیسي جوړه کړه بهرنی سیاست یې نړۍ په کچه باندې واضح کړه خطوط یې واضح کړه د سیمې په کچه د ګاونډیانو سره څه مشکل لري که نه تر اټکه پورې خاوره دعوه کوي که نه کوي ایران سره څه کوي مرکزي اسیا هېوادو سره چین سره نور سره راځه د نظام په توګه اساسي قانون جوړ کړه ټوله دنیا مسلمانه نه ده شرعي حکم نه مني تا چین مسلمان نه ده تا سره راسي په شریعت باندې قراردادونه وکړي هلته قراردادونه لاسلیک کړي تړونونه کوي معدنو کې د مثانه خبره کوي هغه هم له بودا سره له زردشت سره بیا راځي د اسلام قانون په تطبیق نه منم تا اسلام تا دین نه منم نه مني اته په سوا د منیونی میلیارډ نور د 2 میلیارډ نه مني دا شی بیا څنګه کوي سره بیا تعامل دنیا سره غواړي وګورئ اصل خبره دی که خپل ځان ملامت کې سړی وایي وایي چې دا ناقوانین من کې سته که پې کار کولی سي بسم الله مخې ته لاړ سه که نه څه کولی راسه ملت ته ووایي چې دا ته مشکلات مو نورو پاچاهانو دا کار کړی و فرصتونه لاسه ځي دا اوس فرصت دا روس هېڅ راغلی و کله چې امریکا اعلان وکړ چې خپل اتباعو ته چې افغانستان ته توریزم هغه ده خو دلته پروژې روانې دنیا فعاله شوې د ایران ته ګوره د فلسطین په نوم باندې د حماس په نوم تر متقي پورې غواړي هلته کومه خبر د خپل عارفانو عربو ته پروګرامونه لري روسیه پلان ورکوي چین دې خواته منډې وهي انګرېز شازدافیر تا ته راځي دا ټول فرصت ده که دغه فرصتونه کار اخلي مدیریت کولی سي په خپله ګټه ځکه هوښیار دولتونه ملتونه د پردۍ جګړې نه ګټه پورته کوي که یې که نه یې نړیوال خپل پروګرام مخې ته بیایي ډېره زیاته بخښنه غواړم دا وروستۍ جمله مهرباني هغوی خپل پروګرام مخې ته بیایي که د ځانو سره عیار که ګټه دې واخیسته که نه داسې دې وایي خپل پروګرام مخې ته بیایي ته به قرباني ورکړې هغه خپلې ګټه کوي لکه دا 50 کاله دا کار شوی دا واضح توګه وایم دا خبره نه ده چې ما روس مات کړه امریکا ماته کړه دا مات کړه د وخت خبرې لاړې دا اوس د پنجاب ورته ویلی چې خپله خاوره دې راواخلې خو مطلب دا ده چې هغه جدا مسایل دي که چیرې برنامو سره لکه نورو غوندې ځان عیارې ښه فرصتونه دي د روس ته تر روان ده دا خپله فرصت تا جغرافیې ته تا سیاست ته ضرورت لري خپل حریف ته ضرورت لري خپل اطمینان ترلاسه کوي د خپل ډار
دا ایران د منډي د توي کته پر د خپل ډال دا سکی چې سبا د کوم توریزم او داعش سره چین هم داسې په دغه وخت ته دا کوم ډېر زیات معنا د مداخله په ځای ناری وي راځه د څو پروګرام جوړ کړي نه څوک مداخله وکي او نه څوک بهر پاتې سي واخله استفاده وکړي ډېر زیات معنا په خیر اوس ماري صاحب هم د تراګر زما شرخي صاحب فکر کوي چې د گاوند کې د افغانستان ملکونه په ځانګړي توګه پاکستان او ایران دوی دا غواړي چې افغانستان یو امن هیواد وي یو باثباته هیواد وي یو قوي مرکزی حکومت پکې حاکم وي کنه دوی په خپل مداخلو سره غواړي چې یو ناامن افغانستان په سیمه کې ولري دا خو ګوره یو عیني واقعیت ده چې موږ تاسو د هیڅ ملک نه غواړي چې دغه همسایه دغه ګاونډیتوب چې دغه د اثر لاندې دي او دغه منافع پکې تامین وي که موږ تاسو یو ښه مجهز او باقدره حکومت او دولت ولرو موږ تاسو د اثر لاندې نه پاتې کیږو نو دوی هم نه غواړي په همدغه وجه چې موږ د هغو د اثر تاثیر لاندې پاتې سو او نه غواړي چې موږ مجهز او مقتدره حکومت او قدرت ولرو ځکه چې موږ تاسو که دغه پوینټ ته نقطې ته ورسیږو بیا د هغو د اصل لاندې نه وځو او د هغو دا دومره وسې موږ تاسو کې دلته ګټې او خپل هغه ویني په هغه صورت کې بیا به یې نه ویني دا مهمه دي چې که موږ تاسو ګاونډیان غواړي که نه غواړي مهم دا دی چې خپله د هر مملکت سي ولو هغه د موږ تاسو هیواد باید خپله اتباع د هماغه ملک سي دي باید خپله همت دا پیدا کړي دوی راولاړ سي خپل وطن جوړولو کې کوشش وکړي د هغوی غوښتنې موږ ته مطرح نه ده مطرح د موږ خپل د موږ تاسو ګوره تاریخ کې ډېر شیانو لاس ورکړي باید موږ تاسو کې افغانستان کې یو اصول ده چې موږ تاسو کوشش موږ تاسو عامیانه خبره ده چې تاریخ تکراریږي نه باید تاریخ تکرار نیسي باید تاریخ جوړ سي باید وطن جوړ کو آباد کو دا نظام چې دا د چرخش ته به راوړو او د وطن والا ته خدمتونه وکړو او د موږ تاسو هیواد باید د منطقې په سطح کې یو پیاوړی او غښتلی ملک وي نه چې موږ تاسو تر کله موږ تاسو مجبور د ممالک هیوادي ممالک ته یو ګاونډیو ته یو او د هغو او پیشنهادات ته موږ تاسو په تمه یو د هغو نیوکو ته په تمه یو موږ تاسو باید خپل الحمدلله ډېر ظرفتونه موږ تاسو کې شته الحمدلله امارات اسلامي په دغه تیر 2 کلن یا 3 کلن نظام کې دوی کولی چې ښه امنیت تامین کړي اکثره انکشافي پروژې دوی عملي کړي تطبیق کړي پخوانۍ پروژې چې دوی شروع کړي او نور همدغسې ټول آبادو کسې وګوره دوی کارونه کړي من ته هر کمبودیان نواقص یې امارت اسلامي من مني چې موږ تاسو موږ کې خامخا کمبودیان نواقص ته موږ په دې کوشش کوي چې دا کمبودیان نواقص موږ رفع کړو دا تکمیل کړو او نړیوال سره ټولو ممالکو سره موږ تاسو ګاونډیانو سره آسیایي هیوادونه دي که اروپایي دي که غرب ممالک دي د هغو سره موږ تاسو روابط ښي دا د ستد ورسره ولرو سیاسي او تجارتي روابط مر سره غوي او هغوی هم باید د افغانستان حکومت ته د افغانستان خلکو ته او د خاورې ولس ته باید په دې سترګه وګوري چې دوی د خپل نظام حاکمان دي دوی د خپل وطن حاکمان دي او دوی خپله غواړي چې خپل هیواد په خپله هغه وساتي ضرور دا ده چې موږ تاسې باید چې کله په دغه آبادو باندې فکر کوو باید موږ تاسې د ټولو نړیوالو مملکتو نړیوالو سټیجو کې موږ تاسې باید داسې یو کرکټر ولرو لکه دا نور هیوادونه چې لري ځان مستقله حفظ کو اما سیاستونه باید متعادل سیاستونه وي ډېره زیاته مننه کور دې ودان شیخي صاحب مهاري صاحب یو مسله چې اوس نشته د هیوادونو ترمنځ په ځانګړې توګه د افغانستان پاکستان ایران او د افغانستان نورو هیوادونو ترمنځ هغه د اعتماد فضا نشته ځکه چې اسلام آباد په دې باور ده چې ټي ټي پي له کابل نه ملاتړ او حمایت کیږي او پاکستان نه حمله کوي بیا کابل په دې باور ده چې اسلام آباد غواړي په افغانستان کې یو لاسپوڅی نظام رامنځته کړي د ایران سره ډېرې شخړې دي د اوبو په پوله کې له امریکا سره هم په دې نورو مسایلو کې دغه د اعتماد فضا د ډیپلوماسي پر مټ څنګه رامنځته کیدای شي څه باید دې خواته کابل وکړي څه باید هغې خواته اسلام آباد او تهران او واشنګټن وکړي ګوره دا مسله له اوس نه ده د اوسني نظام باید موږ په دې کې ملامت کړو دا تقریبا څه کم زیات 50 کاله دې خواته د ضعیف حاکمیتونه چې افغانستان ته راغله د سپوس حکومتونه ته راغله دوی احساس مسؤلیت ډېر نه څه کوله له پردیو لخوا راتلله دغه حالت کې دا ګاونډي هیوادونه سیمه هیوادونه لاسوهنې پیل کړې لاسوهنه که څنګه چې مېلمه وویل دې کې د دوی ګټه ده دوی هېڅ وخت باثباته قوي افغانستان نه غواړي دلته که قوي باثباته حکومت جوړ شي د دوی خواستې نه برابره کېږي دوی بیا په دا وړیا توګه چاپراس نشي وړلی معدنونه نشي وړلی دا غیر معیاري توکي نشي ته ګوره دا اوس دغه تیلو بعضې خلاف د معیار ستاندرد توکي بیرته مستندېږي ایران ته ما همدا څو کاله را روان او ډېره ګټه دوی پورته دوی له مهاجرو نه کډوال نه د ابزار په توګه استفاده نه شو بیا کولی دا ودانې تنظیم او مختلفې ډلې
په نوم د جهاد په نوم د بلبل جوړ سره کابل وران کړ. دې خواته دا د فاطمون زینبون اوس جایش العدل داشه جوړېدل دا بیا نه څه کولی دوی مستقیما دوی بیا لاسپوڅ حکومت کې مداخله ګوره دا شلو کلو کې به دوی نفر کېنولی کله به چې یو وزیر او والي لرې کېده دوی به غږ وکړه چې زه بیا مرستې نه کوم دا نفر پرېږدئ. دوی خپل نفر و خپله د پارلمان وکیلان نارې ویلې دلته وایي یونما او مثلا سفارتونه خلک ټاکي. دا په بېثباتۍ کې یو مضبوط حاکم نظام چې بیا دوی نسي کولی نظام بیا څه کوي سیستم جوړوي. سیستم جوړول او نړیوالو معیارونه نړیوالو کنوانسیونونه میثاقونه منشورونه چې افغانستان یا پکې غړیتوب لري یا پکې لاسلیک کړی ده په قطعنامو کې یا یې منلي دي هغوی ته درناوی کول بالغ نه ته دننه معیاري ستاندرد حکومت جوړ کړي په مشروعیت د کورنۍ باندې او لویه جرګه یا ټاکنې وکړي نړیوالو اصولو ته درناوی لکه څنګه چې نور اسلامي هېوادونه کوي. دلته بیا نو سیستم جوړېږي نظم جوړېږي نه هېواد تا سره مداخله کولی شي نه ته هغې ته مداخله کوې یو اړیکه د روابط د ډیپلوماتیک اصولو پر بنا چې وخت مهالی کرواسون د ویانا او شیکاګو د 1916 کال دا ټول تشکیل کړي دي خدمات ډیپلوماتیک هر څه واضح معلوم د پروتوکول ډیپلوماتیک ته د یو دولت یو ملت یو مملکت په کچه باندې ته کولی شي بیا نورو سره معاملې وکړې نړیوال اصول ته چې خپله اصول د پښو لاندې کې اوس مثلا مثال امریکا ته راسمه پرستنه کوي امریکا ټاکنې لري هلته ښځې او نجلۍ رایه ورکوي دلته چې ښځې نجلۍ حقوق د پښو لاندې برعکس هغه مرامتین د جو بایدن ته رایه ورکوي نه ټرمپ ته رایه ورکوي نه نور ته رایه ورکوي ورته وایي تا نقض حقوق کړی ده په صراحت باندې اعلامیه د حقوق بشر په قطعنامه ډېره زیاته مننه نو دغه مسایل جوړېدل دې باندې دوی چې نه جوړوي بیا دلته موږ خدای ناخواسته کوم پروژه ډېره زیاته مننه د بحث په جنبندي کې هم درته راځم په خیر اوسې مایع صاحب ډېره زیاته مننه سره شرخي صاحب دغه بحث راټولوو فکر کوئ چې څه کول پکار دي دې لپاره چې د اوسني افغانستان ستونزې هوارې شي په کور دننه خلک باید څه وکړي حکومت باید څه ګامونه پورته کړي. ډېر ښه موږ تاسې ګورئ که دا خلک د ټول خلک غوښتنه ته باید امارات اسلامي غوا کېږدي او د هغه نه تر ټول نه مهمه دا دی چې امارات اسلامي چې کله وایي چې موږ کوشش دا په دې کوو چې موږ په د 20 کاله کې په خپل مبارزو کې ټینګار په دې وکړو خپل وطن ته خدمت وکړو اوس د قلم په صحنه کې د قلم په واسطه موږ غواړو د وطن ته خدمت وکړو د قلم په ذریعه غواړو چې دا وطن آباد کړو. موږ تاسو ډېر فرصتونه له لاسه ورکړي بیا یې باید دا فرصتونه له لاسه ورنه کړو د دې وطن امنیت ښې ټینګه ثابت وساتو. موږ تاسو د داخلي ابعاده کې دا کوم ستونزې کوم مشکلات ستاسې هغه ته بیا یادونه ضرور نه دي هغه باید ټولې رفع سي په کوم طریقه یا په کوم چوکاټ چې شریعت په چوکاټ یا که موږ تاسو په کوم اسلامي قوانین چې دي د هغه په چوکاټ دا ټول باید برطرف سي. همدغسې موږ تاسو نړیوال سټیج کې نړیوال ډګر کې موږ تاسو ضرورت لرو چې خپل هیواد د خپل هیواد د حکومت کوم مفکوره کوم ایډیا کوم سیاست چې دی باید ټول نړیوالو سټیجو کې دوی سره هم قطاره کو د دوی کوم ملاحظې چې دي باید ټول نواقص برطرف سي تر څو موږ تاسو وکړای شو د وطن ته په رښتینې توګه خدمت وکړو د وطن د آبادۍ په برخه کې سهم واخلو او نور دغه مجال او دغه فرصت چاته ورنه کړو چې د وطن په داخلي اموراتو کې یا باندني اموراتو کې دوی مداخله وکړي تر هغه وخت چې موږ ښه یو مضبوطه او مقتدره حکومت او نظام ونه لرو چې دوی ټول نیسو کوی چې موږ تاسو اوس ګورئ نړیوال مملکتونه که غرب دي که اسیایي دي که اروپایي هیوادونه دي دوی ولې د امارات اسلامي سره خپل هغه نه کوي ولې دوی رسمیت پیژندلې مرحله دومره وخت ونیوه او دا تر اوسه نه دي تکمیل سوي هغوی خو لا پرېږده چې موږ تاسې حتی ګاونډي هیوادونه د موږ تاسې که عربي هیوادونه دي هم دوی تر اوسه د دوی هغه د رسمیت پیژندنې مرحله هغسې داسې د یو انزوا په حالت کې دي تر اوسه معلوم نه دي د دې سرنوشت داسې کېږي هغوی هم ګوري چې امارات اسلامي څنګه اجراءات لري څنګه دوی د هیواد په هغه کې په سیاستو کې دننه هم د باندې سیاستو کې دوی کومه قوانین دي کومه ملاحظات چې دوی لري په دوی کې دوی تغییر راوړي آیا دوی رفع کوي چې موږ دغه مرحله دغه لړۍ تکمیل کړو که نه. نو امارات اسلامي ته په کار دا ده چې واقعا دوی خدمات کوي د وطن خاورو ته جوړولو لپاره کار کړي باید دا نور هم دغه لړۍ باید دا پیاوړې کړي تر څو دغه مراحل تکمیل سي. په خیر او سلامت اوسئ شیخ صاحب ډېره زیاته مننه. مولوي صاحب وروستۍ خبره ستاسو هم راخلو څه کول پکار دي امارات ته بېل دې نه چې وضعیت داسې حالت ته راسي چې خبره زور و اجبار و فشار و بندیز ته لاړه سي په کراره باندې له افغانانو سره په مشورو باندې باید څه وشي. ګوره د زور خبره اوس نسته ما وخت وویلې د زور د کمزور مسایل چې بیا نو مشکلات جوړېږي
او دا څه نه ده چې جګړه په نړۍ کې نشته. هغه نه چې روسیې چې کله په اوکراین حمله وکړه نړۍ کې وکړه چې اوس هم په مدرنه نړۍ کې هم جګړه یو لاره شته، یعنې امکانات شته. بیا د حماس مسله او دا بهتره دا ده چې د افغانستان چارواکي طالب د اسلامي امارت چارواکي سیاست وکړي نړۍ سره. ګوره نړۍ خپل هم سیاست کوي، دا ظاهرا یو کار کوي باطنا بل کار کوي. د بشر حقوق ناري کوم بشر حقوق ګوره په حماس کې نور ځای کې قرآن کې دوی ورته کوم اعتنا نه کوي. دا 22 عربي هېوادونه هم ګوره هلته د اسلام ناري وایي، د مسلمانۍ ناري وایي. معلومات چې ګوري چې مسلمانان ولکې دوی ته چپ ناست خپل ملک خپل هغه نه خرابېږي چې نن سبا که نړۍ کې یو شرق بلاک ده او غرب بلاک ده، یوې خوا کې به خامخا ځان د ساتي یا به بلان سیاست ساتي، دواړه به ګټه پورته کوي. هوښیار ډېر هوښیار او ځیرک هېوادونه خو دا کوریا ته ګوره، شمالي کوریا ته او جنوبي کوریا ته یو موږ د غرب بام په جب کې اچولی، بل د شرق هم اچولی. بېرته ما کوریا خبره یو چاره جوړ کړی ده، په ځوان خوځندګي کوي، تولید ته ګوره، هغه ته ګوره، پرمختګ ته ګوره تر کومې کچې پورې. دا پنجابیان ته ګوره څومره هوښیار دي، جنګ او جګړه راوړي دي په دې نورو سیمه د پښتنو د بلوچو خپل ځوان زندګي او هر څه کې سیاست کوي. ایرانیان ته ګوره پروش په ډېر پرمختګ باندې روان دي. مرکزي اسیا نو موږ ول نه څه کولی، حداقل هم دې نه زده کړو دوی څه کوي. که نور ما نه پوهېږو که نه پوهېږو په پوه کسان نه پوهېدو چې افسانې ته روان نیسي. دغه د موږ ستونزه ده. حکومت معیاري باید جوړ شي ستاندرد. که چیرې مشکل هم یو چا سره تړون سوی یا کومه خبر سوی بیا هم لاره د حل لري چې خبرو سره وسي. د خبرو طریقو د سیاست اوس نو د ټولې د جګړې او د دې وختونه دا زموږ په تاوان شول د اخر وختو کې. پخوا د موږ په ګټو ځکه پخوا موږ خپله سکه درلودله، خپله توپخانه درلودله، زمبورک او شاهین او شارنګ توپونه هم جوړوله، خپل اقتصاد په خپل مټ باندې ولاړو، امپراتوریان یې منډې وهلې، هغه خواته تللو. بارنګو دغه 50 کاله دې خواته ګورو چې نه تولید ضرور، نه صنعت ضرور، مواد ضرور، نور استفاده کې مداخلې کې. راځئ ځان راټول کړه، ځان ته حکومت جوړ کړه، خپل ملت باندې تکیه وکړه. دا ګاونډي هېوادونه څنګه حکومت یې دا جوړ کړه، نه څوک مداخله کوي، نه به چا نه ګیله پرمختګ. بخیر و سلامت اوسئ. د سیاسي چارو دواړه شنونکي عزیز معارض صاحب او فرشاد یوسفزی چرخي صاحب. چرخي صاحب، معارض صاحب، ډېره زیاته مننه. بخیر اوسئ، سلامت اوسئ.